में सूरज और चांद तकरीबन इकट्ठे तुलू और इकट्ठे गुरूब होते हैं। मुहाफ हालत को याद देगा चिकल ज़मका स्पुमई और वक्त पर यूसीत की राशि स्पुमई में मच की राशि दिली ता हालत मुहाफ बदली वक्त की गुरूब शम्स और गुरूब कमर एक ही हो जाएगी यानी कि दआइन गुरूब शम्स और वक्त की हालत मुहाफ दोड़ो एक ही हो जाएगी। इसलिए चांद हमें नजर नहीं आता। ये बात जहन में रहे कि जो जानवर सरायों से डूबा शुआ दुनिया पर दस्ता पर नजर नहीं पर वो भी ने से डूबा कुछ वक्त ये बात जहन में रहे कि चांद का तुलू गुरूब तो जमीन की महवरी हरकत की वजह से है और चांद की अपनी जाती हरकत मगरिब से बतरफ मशरिक है जिसमें रोजाना वो तकरीबन 13.5 दर्जे मशरिक की तरफ जाता है। पूरा दशी रोजाना वो बुनियाद चेवाल जिनन तना सबब 13 दर्जे दिन दे पाई ना यो बस इसी रवान है कि 51 मिनट बाद बाहर से रवान है रोजाना वो बुनियाद ची इन्हीं नो तबवे ची हुए कि दादा मगरिब न बतरफ मशरिक लेकिन जिनन नवर सर योze प्रेवत तो सबब न नवर दियार बस درجه چوتي بل ورځ به دینه 26 درجه چوتي بل ورځ به دینه 13 وزر 39 درجه چوتي وګورئ چې 13 درجه دي چې ورورو باندې راځي او ستن 13 हाँ जिसमें रोजाना वो तकरीबन 13.5 درجے मशरिक की तरफ जाता है। बस गुरूब शम्स के वक्त चांद अगर पीछे रह जाए और इसकी सूरज से गुरूब आफ्ताब के वक्त दूरी बाज़ उलमा के नज़दीक 8 दर्जा बाज़ के नज़दीक 10 दर्जा बाज़ के नज़दीक 12 दर्जे हो तो इस सूरत में हम चांद के रोशन निसफ हिस्से में से एक चमकता हुआ किनारा देख लेते हैं। ये चमकता हुआ किनारा हिलाल कहलाता है। बाज़ उलमा वही दाद वरना 8 दर्जे तिना बुलंद शुआ 8 दर्जे फर्क द दिन अनवर पे मेंस के रहा होती ठीक ना। एक मिसाल बतौर दलता ज़मकना और दलता स्पुमैला और दलता सवे इसी पर यूसित की कहना बच्चे 8 दर्जे दलती दलता रसोल जाविया दा इसी तरह जोड़े दा 8 दर्जे बाज़ी हुई ची 10 बाज़ी हुई ची 12 ठीक है ना। तो इधर बिया बदी के राना पैदा इस पूरे दिशा की वा लगा बिल्कुल राना हिस्सा चीज़ लगे दा नंबर होता लगा राना तरफ दिखा मगा वक्त एक ना तो जितनी सीट ना 8 दर्जे या 10 दर्जे या 12 दर्जे बिया अनु पर नजर बांधी ठीक ना। दसूर जुई 8 दर्जे दासान यो मयार दे चार बाजू मयार पर 10 दर्जों बाजू पर 12 दर्जों देर शे मयारात थी बकी मशहूर मयारात बदी की शंदी वो जो भी तस्वीर रुएत हिलाल किताब से बदल की पूरी ठीक ना बदी की बे मयार दे यालफ का कानून यालफ का मयार तब देर मोतबर मयार ठीक सोला अगर वही वही और दवर दवाड़ो द मरकज़ों को मेंस की फ़र्क दादा 8-10.5 तक 11 दर्जे पूरे 16 दर्जे पूरे 10.5 तक 11 दर्जे मिसाल बस दवर दे कुछ भी असको मैना और ना यूसित की दी करा कुछ भी मुझदास को मैं दिस से करा इसमें दूर रहा जी दिन 200 दर्जे जोड़े ना 10.5 ना 11 10.5 तरसल बोले थे 11 बदी टाइम की
10.5 فرق چې وي په خالي سترګو باندې په نظر راتلی شي څه دوربین ټیلیسکوپ او څه د ضرورت نه وي پوهېږي او بیا وایي چې د 10.5 نه د 7.5 پورې او 10.5 زاویې جوړه کړې ده چې د دې نه لږ بر د دې نه صحیح لږه بر 1 نه تر 7.5 پورې زاویې جوړه پوه شوې چې 7.5 پورې نه ده نو دا بیا په ټیلیسکوپ په نظر راځي د 8.5 نه د 10.5 نه روان 7.5 پورې په ټیلیسکوپ باندې نظر راځي د 7.5 د چې مخکته شي کمه شي نو بیا په هایر ټیلیسکوپ په نظر بیا پکې رڼا د سره پوهېږي ښه جي او بل معیار په دې کې یو د البیروني معیار دی د چا معیار دی البیروني چې دی نو هغه پکې السمت او زاویې ارتفاع د افق نه دې دوه لره پکې ډېر اعتبار ٹھیک ده لکه مثال دلته موږ ولاړ یو او دا زموږ هغه افق دی که نه نن به نور په دې ځای بالفرض پورې وشي پوه شوې نو دغه وایي دا البیروني وایي چې په کوم ځای باندې دا نور غروب وخو په کوم ټایم کې نور غروب شمس کېدل او په دغه ټایم کې د دې نور اسیم سو د شمال نه هغه دیواله دی که نه لکه په دغه ټایم کې د سپوږمۍ اسیمتوم دقه لکه مثال د نور 270 او د سپوږمۍ هم سو 270 یو ځای شاته یعنې صفر فرق وکړي اسیم د دواړو سو یو شي هغه فرق په اسیم کې سو صفر درجې دا پکې فرق نو په دغه ټایم کې هغه وایي چې د سپوږمۍ بلندي د افق نه دا 10.4 درجې کم از کم پکار څومره پکار 10.4 پوهېږئ او بیا وایي که چېرې د سپوږمۍ د نور او د غروب شمس په ټایم کې د نور او د سپوږمۍ د اسیم خو پېژنئ که دې په منځ کې که چېرې 5 درجې فرق 16 درجې فرق چې صفر و نو بیا خو 10.4 بلندي پکار ده زاویې ارتفاع 10.4 پکار ده نو بیا به په سترګو په نظر راځي او یې چېرته دا فرق د اسیم دا 5 ډګرۍ و لکه مثال نور په 270 دی او سپوږمۍ په 265 یا په 275 کار طرف ته خو چې فرق یې څومره و 5 د اسیم فرق نو بیا د لیدلو دپاره د دې بلندي 10.1 وکړئ که 10.1 ډګرۍ باندې دا چوته وي د افق نو بیا هم څه کېږي د غروبي شمس په ټایم کې پوهېږئ او وایي که دا اسیم 10 درجې اسیم که څو 10 درجې نو بیا ورله لیکي چې دا زاویې ارتفاع بالفرض 9.4 ډګرۍ و نو څه ده په دې باندې پوهېږئ اسیم 10 ډګرۍ و نو بیا ارتفاع څومره پکار ده 9.4 ډګرۍ پکار ده پوهېږئ او که چېرې وي دا اسیم 15 درجې نو بیا د سپوږمۍ زاویې ارتفاع چې ده 8.1 څومره کامې په 8.1 باندې هم درته لیدلی شي دې باندې هم څه کولی شي خو چې د اسیم فرق د نور او د سپوږمۍ منځ کې څومره و 15 پوهېږئ او که چېرې دا فرق د اسیم دا 20 ډګرۍ څو ډګرۍ و 20 ډګرۍ نو بیا دلته
زاویې ارتفاع که 6.2 ولیدل شي بیا هم دا لیدلو قابل خو چې د اسیم فرق یې څومره 20 دی که پوهېږې دغه شانتې د اسیم فرق که د دې 22.5 ٹھیک شوله نو دلته بیا د دې زاویې ارتفاع که 4.9 ډیګرۍ وه ولیدل شي عموما دومره ډېر فرق اسیم فرق دومره راځي تاسو پورې داسې راځي پوهېږې په دې خبره باندې دا د البیروني معیار دی دا اعلی معیار دی ډېر معتبر ٹھیک شوله دلته چې سپوږمۍ ګوري دې سره څه شو سپوږمۍ دلته چې سپوږمۍ ګوري که نه نو د مخکې نه به معلومېږي چې دې میاشتې چې زه په 29 تاریخ رؤیت کوم د سپوږمۍ اسیم د لور اسیم بیا به کم وي فرق پکې څومره دی زاویې ارتفاع به د غروب شمس په ټیم کې د سپوږمۍ څومره وي پوهېږې بھائی دا هر سره به چلو فائدہ علماء حیات اس بات میں اختلاف علماء حیات کا اس بات میں اختلاف ہے کہ یکم کو چاند نظر آنے کے لیے شمس و قمر میں کتنا فاصلہ ضروری ہے پر نور سپوږمۍ کې څومره فاصله پکار ده بعض ماہرین نے کم از کم 12 درجے کے فاصلے کو بعض نے 10 درجے کے فاصلے کو بعض نے 8 درجے فاصلے کو شرط قرار دیا ہے ٹھیک نا بعض ماہرین نے اس سے بھی کم فاصلے کو کافی قرار دیا لگا بیرونی بگیا اور 4.9 دغه فرق پورا دا فاصله پورا هو السن کې بیا ورې فاصله ده السن فرق کم دلته به زاویه ارتفاع به ډیره پکار که دا السن فرق ډیرو نو زاویه ارتفاع بیا پورا ډیره او بل دا معیار چې دی دا معیارات ضروري دي ځکه حقوق اختلاف دی که ضروري نه بیا قطعي کې حقوق اختلاف نه کوي بیا هو یو معیار خو چې دا دوره شل معیار هم کې مشهور دي چې غیر مشهور به څومره معیارات دا هم بنا دي په دې چې یاره په دې کې دا خبره څه ده ده چې کوم معیار ذکر کړی هم د دې هم خلاف کېدلی شي بل چا چې ذکر کړی که ډېر معتبر معیار او اکثریت د هغې بنا باندې موږ د سپوږمۍ معلومات کوو چې هغه معیار راته څه وي نو هغه رنګې نتیجه راته راوځي خو بیا هم خلاف ترې نه کېدلی شي کله کله به هغه معیار وي چې نه شي لیدلی او ولیدلی شي کله به معیار وي چې لیدل وشي او ونه شي پوه شوې نو رؤیت د سپوږمۍ ګوره بعضې څیزونه یقیني وي او بعضې څیزونه څه وي نور په دې ټایم کې په کوم ځای په څومره ډیګرۍ دی د افق نه کوم طرف ته څومره چورت دی اسیم کې څومره دی طلوع به څه ټایم کوي غروب به څه ټایم کوي سپوږمۍ به طلوع څه ټایم کوي غروب به څه ټایم کوي په کوم ځای باندې په کوم اسیم به طلوع کوي په کوم اسیم به غروب کوي دا خبرې دا د یقینیات دا یقیني طور ته معلومېدلی شي پوهېږې په کوم ټایم کې به د لیدلو قابله وي دا سپوږمۍ په کوم ټایم کې به د لیدلو قابله نه وي په دې کې که هر قسمه کمنټ څوک وکړي هر قسمه قانون څوک دې نه جوړ کړي هغه قانون به حتمي نه وي هغه ضروري وي د هغې کې د خطا احتمال امکان به وي پوه شوې او د دې لپاره د صرف قطعي قانون جوړېدلی او د دغې وجې نه موږ ته حکم هم دغه دی چې بس په لیدلو صومو لرؤیته وافطروا چې وینئ جو روژه کوئ چې وینئ جو آخر کوئ څه قانون د دې لپاره قطعي نشته چې دغې قانون په بنیاد باندې اختر کوئ او دغې قانون په بنیاد روژه کوئ چې قطعي قانون نشته نو شرع حکم موږ ته دا کړی بس ګورئ ورته په نظر راشي چې روژه کوئ چې د روژې میاشت شروع کېږي نو په نظر راشي د روژې میاشت ختمه شي په 29 په نظر راغلو چې زه به اختر کوم
कोई भी बाज माहिरीन ने इससे भी कम फासले को काफी करार दिया है। मलेशिया के डॉक्टर इलियास साहिब ने चांद की सूरज से मुख्तलिफ दूरियों के एतबार से रुयत के लिए उफुक की जरूरी बुलंदी 1 करोड़ के जरिए जाहिर की है, लेकिन ये इनका एक मयार है। इसके अलावा इन्हीं के 2 मयार और भी है। डॉक्टर इलियास 3 मयार ये भी दगा करो शक्ल की तजलासी कर करे और दोनों मयार दूसरे माहिरीन और मयारात भी दूसरे माहिरीन ने और मयारात भी वज़ा किए हुए हैं, जिनकी तादाद 20 से ज़्यादा है। डॉक्टर इलियास साहिब की बनाई हुई करोड़ दर्ज बल इम्कान रोयत चांद के बारे में माहिरीन फलकियात के पास कुछ मालूमात तो ऐसी है जिनको कतई कहा जा सकता है और कुछ मालूमात ज़रूरी है, जैसा कि चांद के तुलू गुरूब उफुक पर होने या न होने के बारे में दी गई मालूमात बिल्कुल कतई है। अलबत्ता कितनी उम्र और कितनी दूरी पर वो नजर आएगा ये बातें ज़न्नी और तखमीनी है। खबरी ज़न्नी और तखमीनी, जैसा कि औकात सलात के बारे में बाज़ मालूमात कतई और बाज़ मसलन सूरज कब गुरूब होगा, कब निस्फ नहार, कब तुलू होगा, कब निस्फ नहार पर होगा, ये तमाम बातें कतई है। लेकिन सुबह सादिक की रोशनी कब नजर आएगी और सुबह काजिब की कब, ये बातें खबरी बेसरी नूर कम डिग्री लरावर से नूर राणा बमुंतर सुबह सादिक पर नजर राशि लज़नी खबर जो ज़न्नी न नुज़क हो के इख्तिलाफात मुश्तरक करना 15 18 में भी बाज़ मुल्कों अगीज़ान 19 डिग्री का नस्ल, तो बाज़ मुल्कों 17.5 डिग्री, बाज़ मुल्कों बाज़ इलाकों माहिरीन 17 डिग्री नस्ल, बाज़ 15 नस्ल, बाज़ 18 नस्ल। जब पाकिस्तान हिंदुस्तान की जिक आम नक्शी चली यही 18 बाज़ लोग ऐसे कोशिश भी बाज़ मुल्कों पर 100 बाज़ 100 तदे मतलब दावी चिन्वर दी दर्जे लरावर से अल्लाह बात गोया रना भाई कलम मुंगे नी नूर दा फरज होती खबर है ना। ये तमाम बात, लेकिन सुबह सादिक की रोशनी कब नजर आएगी और सुबह काजिब की कब, ये बातें ज़रूरी है जिनमें इख्तिलाफ भी हुआ करता है। इख्तिलाफ की आजकल जबकि साइंस की तरक्की आसमान की बुलंदियों को छूने के दर पे है और हम इसी पर भरोसा करते हुए सूरज के तुलू गुरूब ज़वाल फजर सादिक को काजिब का तयीन करके इस पर इस्लाम की अहम इबादत नमाज का दारोमदार रखते हैं, कि ये मुमकिन है कि इन्हीं हिसाबात पर एतमाद करते हुए हम कोई ऐसा ज़ाबिता या कुलिया बना लें जिससे रोयत हिलाल के बारे में यकीनी तौर पर बताया जा सके कि फुला दिन इतने बजे चांद नज़र आएगा। तो इस बारे में तमाम फलकियात के बड़े बड़े माहिरीन उलमाए किराम मुत्तफिक हैं कि ऐसा कोई कुलिया या ज़ाबिता नहीं जिसके जरिए हम यकीनी तौर पर चांद के नजर आने या न आने का फैसला सादिर कर। द्वार दरबार होते कैलेंडर जोड़वले छे टूल माहिरीन पर इत्तेफाक दे जिस उमैर भारत कैलेंडर जोड़वले का मखकी छे वो चुद्रीवी बिजो का दरबार पर कैलेंडर जोड़ोगा ना मैं वो बेदागी दरबार यो एक जोड़ करे ना यो सॉफ्टवेयर वाला जोड़ करे वो भाई की बेदा लगाओ सीधा में दो एक कारनामा होगा हालांकि दसको मैं दरबार दा यकीनी खबर है कैलेंडर तो जोड़वले कतई जोड़ का जान मुल्की इंतजामात पे खर्च चला जैसे कि मिसाल तवज्जो इस्लामी मियाश तनखागाने और को सरकारी मुलाजिमीन वाला तो दागे मुताबिक वर्गवा या नूर मुख्तलिफ किस्म प्रोग्रामात वगैरह द मुल्की सतह बांधे अगर बिल्कुल कवा कुछ हर स्ताब दे कैलेंडर के हर 29 तारीख राजू को लेकिन वली दले जो जो सार ला एक तो नहीं दले जो सार सवाल 30 नो कदी पके बिया बंदून रा ना बिया ने खपल कैलेंडर की पर पेंसिल यूली का पारा बड़ी ना जोड़ेगा हो बिया वराना वाले वही पे दीद भारत टूल माहिरी इत्तेफाक ने
لپاره کلندر چې د 12 میاشتو پکې ویلي چې په دې میاشت کې به سپوږمۍ په دې ورځ باندې په نظر راځي په دې ورځ باندې به راځي دې لپاره څه قانون قاعده او ضابطه हाँ बड़े बड़े माहिरीन और उलमा किराम मुत्तफिक है कि ऐसा कोई कुलिया ज़ाबिता नहीं जिसके ज़रिए हम यकीनी तौर पर चाँद के नज़र आने या न आने का फैसला सादिर करें। अलबत्ता ऐसा मुमकिन है कि मुख्तलिफ मुशाहदात और तजर्बात की बुनियाद पर ये बात जिक्र कर दी जाए कि फला दिन नज़र आने के इम्कानात है। प्लान के वरज़ माने नज़र रखलो इम्कान इम्कान तर हद वैले कतई और फला दिन इम्कानात नहीं। इस बारे में ये भी बात कही जा सकती है कि फला तारीख को फला मुकाम पर चांद नजर आना मुहाल या नामुमकिन है, इसलिए कि आजकल साइंसदानों ने अजराम समाविये में से अक्सर की हरकत और सकनात को नापा हुआ है। पूरे दिलो चिवे अगर पेशगोई चीजेगा ना तो बोए जो पूरे प्लान के और प्लान की टेम या प्लान के नादकी दिलो इम्कान किरीश क्यों नहीं शीला वो दिलो इम्कान ठीक शोला उस गुरूबी कड़ई है ना दाबिया दख्तर कानून मुताबिक कोई लेशी प्लान के और प्लान दी दिलो इम्कान निश्ता लेकिन जो कम टेम की खलक इनी लगा तो गुरूबी शम्स नबात करना बागर टेम की दागी गुरूब शेवी पोएगी बे तो दगब की बिया यकीनी तो रूम वही लेशी चियरा लकी टेम माने दिलो इम्कान महल दी ठीक ना दिल्ली दिलो चिकला वेल दिल्ली इम्कान तरह वे कतई दिल्ली दिलो माने कतई खबरम कवाली दिल्ली दिलो मुबारक है रोयत मुबारक है कतई खबरा नशी पोश भी हर सुमर वाज़े बियम तदसे नशवे लेजी न कसम द बिखरम जिसको छी दसी नशी कतई तवर द तवे जिसको मैं बली दसी बल्कि इम्कान तरह हाजी इस बारे में भी कह जा सकती है कि फला तारीख को फला मुकाम पर चांद नजर आना मुहाल या नामुमकिन है, इसलिए कि आजकल साइंसदानों ने अजराम समावी में से अक्सर की हरकत और सकनात को नापा हुआ है और बारहा मुशाहदात से इनकी सेहत भी साबित हो चुकी है। खुसूसन चांद के तुलू गुरूब और पैदाइश कमर और बकिया हालतों के बारे में इनके हिसाबात कतईयत का और ये बात भी मुसलमान में से है कि जब चांद हालत इज्तिमा को न पहुंचा हो तो इससे पहले इसका मगरिबी जानिब में नजर आना मुहाल है। लगोरे हालत मुहाक तरह से दले न दलो अल्तनी दलतीम दले मगरिबी जानिब हालत मुहाक तरह से दले न दबी नो दले का वो सर ला रापोर्ट शवी ويجي بجد لا كتد لو فوقنا كتد بدل تجيب لي دليل हाँ तो इससे पहले इसका मगरिबी जानिब में नजर आना मुहाल है, लिहाजा अगर ये कि चूंकि चांद सूरज का इत्तिमा ही नहीं हुआ इसलिए नजर आना मुमकिन नहीं, या यूं कहा जाए कि इस दिन चांद अगरचे पैदा हो चुका होगा मगर गुरूब आफ्ताब के साथ या इससे पहले गुरूब हो जाएगा या गुरूबी शम्स के बाद उफुक पर नहीं होगा, इसलिए नजर आना मुमकिन नहीं, तो इसकी गुंजाइश होगी और इन हिसाबात की बुनियाद पर इन दिनों में इस इलाके में रोयत हिलाल की गवाही बदाहत के खिलाफ होने की वजह से बिला झिझक रद्द कर दी जाएगी। अलबत्ता चांद का पैदाइश लाशवे न दे सड़े विशेरा या मिसाल के तौर पर गुरूबी शम्स पर टाइम की पैदा हो तो ये शो या ले पैदाइश शवे न दे ना नो सुबुची राखा सुबुची या माउली दा या सरंगी ने कद जैसे दिलवी दारिक रद्द कवले शेख जागेला पैदाइश न दे शवे न दाउल इंसान कुछ भी कुछ पैदाइशी पैदा माना दा हालत मुहाक नमूजी और बेदोर दोर डिग्री पोर्ट शिनो अलग दिलवी इम्कान भी अगर ना ये जी बदे हालत की मोदी नहीं हो बेद दिलवी इम्कान तो जिला सर और हालत मुहाक न
وتلا یا په حالت محاق کې ده یا حالت محاق لا شروع شوی نو په دغه ټایم کې د لیدلو هغه خبر ورکړي دا خبرې رد کولی شي خبرې څه کولی شي رد کولی شي ها حاجی کوم ځای ته ورسېږو البته چاند کی پیدائش کے بعد چاند کا نظر آنا کب ممکن ہو البته د پیدائش نه بعد وس کله د دې په نظر راتل ممکن دي اس کے لیے مختلف ماہرین نے مختلف پیمانے مقرر کی پیمانہ معیارات ورنه مقرر کړي ڈاکٹر منظور احمد صاحب نے تمام قدیم و جدید فلکیین کے کلیات کو جمع کر کے ایک سافٹ ویئر بنایا ہے جس کا نام موڈ کیلکولیٹر ہے موڈ کیلکولیٹر اس میں 13 مختلف طرق سے چاند کے نظر آنے یا نہ آنے کے امکانات بتائے جاتے ہیں اس کا استعمال انتہائی سہل اور نتیجہ ہمارے بار بار کے مشاہدات تجربات معلومات کی حد تک تقریباً درست ہوتا ہے بتائیے کہ ټول معیارات پکې هغه ذکر کړي دغه سافټویر زما سره شته دا په هغې کمپیوټر او لیپټاپ کې کار کوي چې په هغې کې وینډو ایکس پي وي وینډو 7 او وینډو 8.1 او 10 او دې کې کار کوي ایکس پي پخوانی یو وینډو اوس نه په هغې وینډو کې ٹھیک شو نه مو بیا اوس کوشش وکړو هغه چې هغه جن چیزوں کا مختلف ماہرین رویت میں اعتبار کرتے ہیں وہ درجہ ذیل ہے اس دا کمو سیزونو چې ماہرین چې سپوږمۍ ګوري دوی د مخکې نه کوم معلومات دوی حاصل کړي او د کومو سیزونو خیال دوی ساتي نو هغه سیزونه ټیک شو نه چې اوس کوم نو ګوره ماهرین چې معیار جوړي کنه یو قانون او ضابطه د ځان لپاره ژوندي ضابطه ژوندي معیار د چې جوړي د دې لپاره یا پیشګویي ورکړي د سپوږمۍ د مخکې چې یاره لکه مثال په طور نن سویم شابه سوله دی که نه وګوره ماهرین چې یو معیار جوړي یو ضابطه او قانون جوړي اگر چې دغه معیار او ضابطې ژوندي ده او یا د مخکې نه پیشګویي ورکوي لکه بالفرض نن 16 شعبان دی نن نه وایي چې په 29 تاریخ باندې به د سپوږمۍ د لیدلو قابله وي یا به نه وي امکان یې د لیدلو شته که نشته دا خبره چې د مخکې نه کوي دوی د مختلفو څیزونو خیال په دې کې ساتي هغه مختلف څیزونه دا دي نمبر 1 لیک ٹائم څه شی لیک یعنی چاند اور سورج کے غروب ہونے کا درمیانی وقفہ کتنا ہے د غروب شمس نه بعد سوره وخت بعد سوره ټیم بعد غروب قمر د دې ټیم اندازه چې دا ټیم وسو دا 30 منټ 35 منټ 40 منټ 45 منټ 50 منټ سو یو دا معلوم کی دویم الانگیشن کسی سیارے کا سورج کے مرکز سے زاویہی فاصلہ بعد از شمس یا تباین یا الانگیشن بھی کہلاتا ہے استطالہ ورته ویلې څه ورته ویلې عربی کې ورته دې مطلب دا دی چې د دې افق نور مثال په تور نور غروب وکړو ته راغی که نه دا مرکز دی که نه سپوږمۍ دلته دا مرکز دی دې په منځ کې څومره پاسې پوه شوې ته دلته په دې ځمکه باندې دلته ولاړ نو ستا د دې ځای نه دا مرکز او دا مرکز دا زاویې د څومره پوه شوې دا زاویې چې د څومره چې دې طرف ته دا دا خط دې مرکز ته رسېدلی او دا خط دې مرکز ته رسېدلی دا زاویې چې د څومره وه نو وایي به چې الانګیشن د شمس و قمر
پوهېږي بې ښه دریم نمبر الټیچیوډ ارتفاع زاویه دا افق دی ټیک شو دلته دا سړی ولاړ دی دا یې چاپېره افق دی د دې افق نه یا مثال دغه افق د دې افق نه غروب د شمس شو که نه نو اوس د افق نه دا سپوږمۍ بلنده څومره بلندي یې څومره ټیک ده زه دلته ناست یم هغه ګیر چاپېره دا زما افق دی که نه مثال په طور په هغه ځای باندې سپوږمۍ موږ غروب وي دغه بالفرض دغه مغرب شو نو د دې افق نه سیده یو کرښه راغلی ده که نه او د دې ځای نه هغه د سپوږمۍ مرکز دا زاویه څومره یو ګوره د نور د مرکز نه د نور د مرکز او سپوږمۍ د مرکز منځ کې فاصله یو د افق نه بلند دی جدا جدا شی دی یو elongation دی او بل څه شی دی بل الٹیچیوڈ یعنی چاند کا افق سے ارتفاع عند غروب الشمس کیا ہے ٹھیک شو نا که دا نہیں معلوم ہو بیا باخوا دی خوا ګورې پوه شوې څلورم نمبر عظیمت ریلیٹیو عظیمت یعنی کہ چاند اور سورج کی اسمت میں فرق کتنا ہے دوڑو په اسم کې فرق شو قرآنی والا دا عین شمال دی که نه شمال جنوب مشرق مغرب مشرق ٹھیک ده دا یو مشرق او دا څه شي د دې هغه فرق بین السمتین ریلیټیو عظیمت ٹھیک ده د دواړو د اسم په منځ کې فرق څومره دی یعنې لوړ چې دی دی په دې ځای غروب وي نو چې دا موږ ته وکته دا ځای دا د 275 وه ٹھیک شو نه سپوږمۍ چې ده هغه په دې ځای غروب وي نو چې دا مو د دې ځای نه وکته مثال په طور دا 265 وه پته ولګېده چې دواړو اسم کې فرق څومره دی ٹھیک شو نا هر یو هغه اسم د نقطة شمال نه باندې پنځم نمبر چیز بیز آف چاند کا کتنا روشن حصہ ہماری جانب ہے ان طرف رڼا پکې پیدا شوې که نه رڼا پکې پیدا شوې موږ ته څومره روښانه جانب موږ طرف ته دی ٹھیک ده دا موږ معلوم کړي په مختلفو آلاتو سره بل ایج آف مون د سپوږمۍ عمر څومره دی چاند کی عمر کتنی عمر معنا دا چې د حالت محاق نه چې دا راوتلی ده یعنې چې پیدایش شوی دی نو هغه برد او د حالت محاق نه چې وجود دی د برد آف مون یعنې پیدایش د سپوږمۍ د هغې پیدایش څومره وخت وشو 10 منټه 20 30 40 50 ګنټه وغیرې څومره ټایم شي نو دغه عمر به یې معلوم کړي بیا وید اف چاند کی چوړایي هغه کوم رڼا چې پکې راغلې وه نو چې دا ټول ککوړی ته واخلي نو دغه رڼا دا ځای د هغې څو فیصده دی 1% په دې کې رڼا راغلې 2% راغلې 2% راغلې ٹھیک شو نه چې دا ټول څیزونه دا ټولې نقطې تقریبا اووه خبرې دي چې دا درته معلوم وي نو ته بیا د سپوږمۍ په باره کې اوس بیا هغه معیارات مخې ته کېږي دا څیزونه خو ته معلوم شو که نه معیار راواخله بیرونی معیار رواله د یا لپی معیار رواله بل رواله چا په دې معلوماتو کې دا اووه معلومات چې دي که نه چا پکې 3 معلومات راغستي چا 4 چا 2 د هغې په بنیاد معیار جوړ کړی تا سره خو وړه دي که نه ټول معیارات روان د هغې معیاراتو نه تېر کړه چې یاره د کوم معیار مطابق د لیدلو امکان شته او د کوم معیار مطابق نشته چې ټول معیاراتو نه وځي نو په اخره کې به ته پته ولګي چې یاره دا 15 معیارات چې دي دوی وایي چې لیدلی شي او دا 15 معیارات وایي چې لیدل نو وایي د لیدلو امکان یې شته لیدلو ټول معیارات وایي چې لیدل شي بیا ووایه او د لیدلو
ټول معیارات وایي چې نشي لیدلی بیا وایي لیدلو امکان یې نشته پوهېږې چلو درجہ والا مختلف اشیاء کی مقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے چاند کی نظر آنے یا نہ آنے کی پیشگوئی کی جاتی ہے جس کی مختلف ماہرین نے مختلف معیارات بنائے ہیں چراغ بیا مختلف ماہرین مختلف معیارات والله جوړ دي او چیږي چې دا سره بلیږي ها जिस के मुख्तलिफ माहिरीन ने मुख्तलिफ मयारात बनाए हैं तकरीबन 20 के करीब मयारात मौलाना सुल्तान आलम साहिब ने तस्हील रोयत हिलाल में तहरीर की है किताब देगा ना तस्हील रोयत हिलाल मोहम्मद सुल्तान आलम साहिब ठीक है दो बकी शुरू कोई इनकी इनसे की जाने वाली पेशगोई अगर 100% यकीनी नहीं होती लेकिन कम से कम 90 से 95% दुरुस्त होती है इतनी बात तकरीबन यकीनी है कि अगर तमाम माहिरीन चांद नजर न आने के मुत्तफिका पेशगोई कर दे तो वो उस दिन नजर नहीं आ सकता जब नजर दूर पूरे खबर यकीनी है طول معیارات बीच में नजर राजी भी अंदर तो चलो तजुर्बा शाहिदा हाँ अलबत्ता अगर नजर आने की पेशगोई है तो कभी मतलब के साफ न होने की वजह से पेशगोई सही साबित नहीं होती अलबत्ता अगर अटूल मायारात था तो बीच पर नजर मराजी नजर बिया पूरे नजर तो इम्कान था कि जोरिया जी कोई की बेगना ओरिया जी लोग बिया हो के सो आदा सब इसको कोई नहीं कल कल ओरिया जी ओरिया कि जो टूल मायारात था तो बीच पर नजर राजी غیر خلاف کېدل دغه معیارات او ته یقیني خبره نه ده کړې ځونی ده دغه په ځونی کې خو د جانب آخر احتمال به وي کنه हाँ अलबत्ता अगर नजर आने की पेशगोई है तो कभी मतलब के साफ न होने की वजह से पेशगोई सही साबित नहीं होती इसका बार बार मुशाहदा और तजुर्बा किया जा चुका है अलबत्ता कभी कभी नजर न आने की मुत्तफिका पेशगोई के बावजूद भी लोग चांद देखने طول معیارات بندوج پر نظر ناراضی او کسانو کی خبر ورکی چې وګوري پوښي جو اکثر و بیشتر غلط فهمی یا غلط بیانی پر مبنی ہوتا ہے دبئی کې دو قسم غلطی بعضی څنګه چې په دې زموږه باز خدای باندې ډیر شي نیکار صالحات خلق مين نشي په ډیر شي کار خلق دي شریعت فسادیان باندې جوړون کیو دي کنه په دې کې دې کسان پیدا شي اصل روزي نه تنگ شوي یا مثال په توګه باندې نور څه غرضونه یې د هغې ممنوعیت ګواهي ورکړي ټیک ده او کله کله داسې وشي چې هغه ګواهي چې څوک ورکړي یا خبر چې ورکړي د هغې غریب نیت خراب نه وي مثال هغه ورانکار سړی شریف فسادي نه وي خطا شوي پوه شوې پې کله کله داسې دومره نری سپوږمۍ ده ته یې سم په تلاش کې په نظر راځي سړي ته ارزه سپوږمۍ ارزه ورته ډوډۍ سپوږمۍ ورته چې ولې نه سپوږمۍ ورته ډوډۍ پوه شوې پې د کوم شي په تلاش کې سړي ته هغسې په نظر راځي پوه شوې پې او یو واقعه هم د حضرت عمر رضی الله عنه دوره چې حضرت انس رضی الله عنه ویل چې ما سپوږمۍ هغه د زه اینم او نور هېڅ چا ته نه د ده وی کم درته شوی بیا زه وي بلکل اینم او بل هېڅ چا نه لیدل هغه راځي چې په دې وروځه باندې لاس ووهو چې اوس ورته وګورم چې اوس یې نه دی اوس پوه شوې هغه ویښته سپین شوي وو دا وروځې یې سپینې شوې وې په هغې کې هغه یو ډکې بګیزې راکته شوې چې ده به کتل نه هغه به ورته په نظر وي زه یې چې وروځه یې وله داسې کړه اوس یې اوس چې بیا وي اوس په نظر انسان دی خطايي نه انسان ته راځي که نه پوه شوې که نه हाँ इस बात को जनाब खालिद एजाज मुफ्ती साहब ने प्रोफेसर मोहम्मद हमजा नईम की तरफ मंसूब करके यूं बयान किया है कुछ यूं बयान किया है फलकियात को उलमाए किराम ने ज़ुन्नी इल्म कहा है वजह बिल्कुल सही खबर है मगर इस ज़ुन्नी इल्म में दो और दो सिर्फ चार ही होते हैं न पौने चार न सवा चार यानी जब आदाद शुमार ये कह दे कि आज रोयत हिलाल का इम्कान है तो ज़रूरी नहीं कि रोयत हो जाए
کله ته وایي چې د امکان شته نو بیا ضروري نه ده چې شته، ځکه خو امکان یې ویلی که نه، نو امکان کې خو د جانب آخر د جانب مقابل هغه احتمال وي که نه. हाँ जी, हाँ कह रहे कि आज रोयत हिलाल का इम्कान है तो ज़रूरी नहीं कि रोयत हो जाए, यानी इम्कान ही तो है, इम्कान के हो अगर सल्ब ज़रूरत जानिब मुखालिफ नहीं को इम्कान आम ही का ना, इम्कान ख़ास के सल्ब ज़रूरत यानी जानिबेन मुमकिन ख़ासा मुमकिन आम ममनवी नहीं का ना, सुन पाई कि वो ज़रूरत मन पिछेवी सल्ब शेवी ठीक शो ना, ज़रूरत से जो वो यकीनी वाले दे क़तई वाले दे का ना, लाज़िमी वाले दे लुज़ूम खुद मन पिछेवी नजूमी जिधर दलील इम्कान इसका हो जो इम्कान देगा न जाने भी आखिर इस्तेमाल बगी इम्कान ही तो है और इसके लिए कई दीगर कवायद सामने आ सकते हैं, मगर जब फलक की आदाद शुमार का नतीजा रोयत नामुमकिन हो तो ये नामुमकिन हतमी है। कोई मन चला गवाही लाए तो आप बेदर्द इसे धोखे का शिकार या धोखे का शिकार करने वाला कह दे इसकी गवाही को पर के वो शहादत काज़िब होगी। कल टोल मयारात हुई چې نشي لیدل او بیا هم څوک ګواهي راوړي نو پرکاو که دا ګواهي د دې ګواهۍ جنگ پڑتال ہو پوه شوې اگر ہم کسی طرح شہادت کاذبوں کو روکنے میں کامیاب ہو جائے تو کبھی بھی اختلاف اور جھگڑا نہیں که موږ دا دروغ ګواهۍ چې څوک ورکوي که دا موږ منع کړو یا د دوی هغه تشخیص موږ کولی شو چې څوک خطا کیږي او راځي ګواهي ورکوي یا د قصد غلطه ګواهي ورکوي موږ دا غلطي رانیولی شوه داسې نظام ورته سیټ کړی و چې دا غلطي مو څه کولی شوه رانیولی شوه نو چیرې به پرې اختلاف راشي پوه شوې لکه یو اسمان ده یو سپوږمۍ ده یو ځمکه ده او ذات دلته پاتې کېږي پوه شوې تعلیم خدای سترګې درکړي او بل ته مو بل خو غلطي د غلطۍ تصحیح وشوه او غلط سړی راګیر ٹھیک شوله هغه سړی غلط نه و غلط شوی و ٹھیک شوله په غلطۍ کې واقع شوی نو غلطي دې وله راګیره کړه یا که قصدن یې غلطي کوله نو هغه غلط سړی دې راګیر بیا به چرې جنګ جګړې او اختلافات خو دا اختلاف ځکه راځي چې په یو ځای کې روژه بل ځای کې روژه او یو ځای کې اختر بل ځای کې روژه مسله پکې دقه ده چې موږ د غلطې ګواهۍ روکتام نشو پوه شوې او د غلط گواہی نیول نشو کولی ٹھیک شو نا اس لیے گواہوں کی گواہی کو پرکھنے کے لیے اگر کوئی صاحب فن درج ذیل قسم کے سوالات گواہوں سے کرے تو انشاءاللہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا.